السلام علیکم دوستانو، ویلکم ٹو مائی چینل. نن زمونگ ٹاپک دے از میوتل کوانٹم نمبر، تل کوانٹم نمبر از میوتل کوانٹم نمبر از میوتل کوانٹم نمبر چی کم دے دا مین شیل چی کم دے پرنسپل کوانٹم نمبر چی باندی چی مو ظاہرو دا چی کم پائن لائنز تا سپلیٹ شوی ہم دغا مو سر ظاہرائی اغا پائن لائنز تا مونگ وایو سب شیل سب شیل زو یا سب انرجی لیول زو سب شیل باندی سب شیل وطوی اغی پائن لائنز تا واسو کچار تا مونگا دا معلومو چی پا یو آربیٹ کی با سمر سب شیلی نو دیده پارا مون سر پارمولا دا 0 to n minus 1 که چرت مونگا پا اولانی آربیٹ کی معلومه چی سو سب شیلی وی سب شیلو خپل سٹرکچر ده ده ایس سب شیل ده سی دمبل سٹرکچر ده وغیره کنه ده سی پا باس بیا سپیریکل ده ده زینو ده ایس سپیریکل ده ساری ده پی دمبل سٹرکچر ده او ده دغه چې کوم دی د ایس پی ډي د ډي ساسیج سټرکچر دی همدغسې بیا د ایف چې کوم دی دا مور کمپلیکیټډ ډېر پیچیده سټرکچر دی نو که چېرته مونږ په یو شیل کې سب شیل معلومو چې څو سب شیل دي په شیل کې په ایک نمبر شیل کې اوس مونږ معلومو نو هغه به په دې فارمولا کې معلومو زیرو به ولګې ټو این ماینس 1 د ان په ځای پوټ کا 1 مونږ ځکه چې په اولنی شیل کې معلومه چې سو سب شیل دی نو 0 ټو ان ماینس 1 1 ماینس 1 بر 0 برابر نو 0 شو نو هم 0 نو په 1 اربیټ کې چې کما سب شیل نو دا غي ویل یو بای 0 مونږ ویل چې 0 مونږ ظاهرو په اس باندې ظاهرو نو په اولنی آربیٹ کی بزا مو سرا یو سب شیلی او غیت بوایو اپا ایس بے دی نوٹ کو او ویلیو بے زیرو وز پار اگزیمپل مونگا چرتا پا ٹو نمبر کی پا ٹو آربیٹ کی معلومو چی سو سب شیلی بے نو دقا پار مولا کی بیا ہو لگوا زیرو ٹو این مائنس ون این پا زیر ٹو پوٹ کا زیرو ٹو ٹو مائنس ون نو زیرو او دا 2 ماینس 1 نا 1 نه وي نو په مطلب دا چې په دویم اربیټ کې زموږ سره به دوه سب شیلي یو به 0 او بل به 1 مطلب یو به اس او بل به پی ځکه چې په پی باندې مونږه 1 چې کوم دی نو په پی ظاهرو 1 ویلی به د پی بیا که چېرته مونږ په 3 نمبر اربیټ کې سب شیلی معلومو نو دا بام با 0 to n minus 1 هم دا غسی دا n پا وزی باندی 3 ولگوا نو 0 to 10 minus 1 نو 0 to دا 0 نوالا 10 minus 1 is equal to 2 دا سیپر نوالا دا 2 پوری سو انسی رازی نو سیپر 1 او 2 نو هم دری سب شیلی بای پا 10 نمبر آربیت کی که چار تا مونگ پا 4 نمبر آربیت کی معلومو چه سو سب شیلی بای نو پوٹ که پا فارمولا کی 0 to n minus 1 0 to n minus 1 4 minus 1 نو 0 نوالا 2 دا 0 نوالا دا تینا پوری 4 minus 1 3 نو دا تینا پوری دا سیپر نسو انسی دا قولا گوا 0 to n minus 1 مطلب 0 to 10 مطلب 0 نوالا دا تینا پوری نو 3 انسی دی 1 دی 2 دی او 3 دی نو مطلب پا 4 نمبر 8 بیٹ کی باز امون سرا دری سب شیلی وس دا خبره لازمی غور سره یاد وساتی چې اس چې کوم دی د تی ویلیو به 0 د پی ویلیو به 1 او د دی ویلیو به 2 او د اف ویلیو به زموږ سره 3 صحیح ده وس مو خدا معلوم کړو چې دا زموږ سره سب شیلی به څنګه معلومه په یو آربیټ کې او سب شیلی کومې پاین لاینز او سټرکچر یې لکه د اس سټرکچر به داسې د پی به داسې د ډي به لږ بل شانی ساسیج لایک اینډ د ډي به مور کمپلیکیټډ وي ډېر زیات پیچیده وي
اوس که چرته مونږ په یو سبشیل کې د الکترونو نمبر معلومو، نمبر اف الکترون معلومو، نو څنګه به معلومو؟ د غیر پارو فارموله ده 2 انټو 2 ال پلس 1، 2 انټو 2 ال پلس 1. د ال په ځای به مونږ د سبشیل ویلیو معلومو. که چرته مونږ فار اگزامپل د اس سبشیل ویلیو معلومو، د اس سبشیل ویلیو معلومو، نو دی که به د اس ویلیو پوت کو. د اوس فار اگزامپل مونږ د اس معلومو چې په اس کې به سو الکتروني، په اس سبشیل کې به سو الکتروني، نو دا په دې کې پوت کا 2 انټو 2 د ال په ځای ولګوه، 2 ضرب د ال په ځای ولګوه د اس ویلیو، نو د اس ویلیو 0 ده جمع 1، نو دا سی بشی 2 ضرب 2 صفر، صفر جمع 1 نو دا به 1 شي. سیدا از ایکول ټو 2 ضرب 1 از ایکول ټو 2. نو دې مطلب دا شو چې په اس سبشیل کې به صرف اونلی اینڈ اونلی 2 الکترونی. اوس معلومه په پی سبشیل کې موږ ته پته ده د پی سبشیل ویلیو ده 1، نو پوت کا 1 په فارمولا کې 2 انټو 2 ال پلس 1. صحیح شو، 2 انټو 2 ضرب 1 جمع 1، 1 مې ځکه پوت کو چې د پی ویلیو 1 ده، د پی سبشیل، او ال از ایموتل نمبر زموږ سره سبشیل ظاهر ای. صحیح ده، 2 ضرب 2 کم 2 جمع 1 3، 2 ضرب 3 از ایکول ټو 6. مطلب دا په پی سبشیل کې به زموږ سره شپږ الکترونی. اوس ډی ته راشه، ډی از ایکول ټو 2 ځکه چې د ډی ویلیو زموږ سره 2، مونږ ویل ده چې د ډی ویلیو 2 ده. صحیح ده، بیا دا پوت کو اوس 2 انټو 2 ال پلس 1، نو 2 انټو 2 ضرب 2، دو مې ځکه پوت کړه چې د ډی ویلیو ده د ډی سبشیل جمع 1، نو از ایکول ټو 2 انټو 2 دونی 4 جمع 1 5 ضرب 5 از ایکول ټو 2 5 10. بیا راشه اف او اف ته، د اف ویلیو ده زموږ سره 3، څنګه چې مونږ بار ویلي چې د اف ویلیو زموږ سره 3 ده. راشه د 3 ویلیو پوت کړه په فارمولا کې 2 انټو 2 ال پلس 1، 2 انټو 2 ضرب 3، 3 مې ځکه ولګو چې د اف ویلیو ده جمع 1. بیا پوت کړه 2 3 6 جمع 1 7 از ایکول ټو 14، نو مطلب دا چې په اس اف کې به زموږ سره 14 الکتروني. صحیح ده، مونږ ویل دي چې په اولنی اربیټ کې صرف یو شیل دی، چې یو شیل شو صحیح ده، نو هغه دواړه الکترون به په دقه یو سبشیل کې، نو مونږ معلوم کړی هم دی په فارمولا باندې چې په اولنی سبشیل کې به صرف دوه الکتروني، ځکه چې په اولنی اربیټ کې صرف یو سبشیل دی. اوس ګوره په دویم اربیټ کې مونږ دلته معلوم کړیو چې په دویم اربیټ کې دوه سبشیل دي، او مونږ دلته په 2n سکوير فارمولا باندې معلوم کړیو چې په دویم اربیټ کې به زموږ سره یې اته الکترون، نو دوه سبشیل دي. په زیرو کې څه وو؟ په زیرو کې دوه الکترون دي، دو جمع. په پی سبشیل کې زموږ سره به یې کومه ویلیو چې 1 ده، په پی سبشیل کې زموږ سره چی دي جمع چی؟ از ایکول ټو 8 راغی، نو 8 برابر شو کنه. نو مطلب د اربیټ کې چې کوم الکترون یا په سبشیلو کې تقسیم شوی، اوس پوه شوی هغه په سبشیلو کې تقسیم شوی. بیا که چرته زموږ سره په 3 نمبر کې زموږ ویل چې درې سبشیلې وي، او په 3 کې چرته 3 اربیټ کې چرته معلومه په 2 ان سکوير باندې 2 ضرب 3 سکوير، 3 3 9 از ایکول ټو 18، 2 ضرب 9 از ایکول ټو 18. اوس معلومه دا 18 الکترون به دا څنګه تقسیموي په دریم اربیټ کې په سبشیلو کې؟ ګوره په زیرو یو پکې زیرو دی، 1 دی او بل 2 دی. په زیرو کې دوه الکترون دي، مونږ فارمولا باندې راستل دي جمع. په 1 کې مونږ سره چی الکترون دي؟ جمع چی؟ جمع. په 2 کې زموږ سره دي، په دې ځای کې مونږ معلوم کړلی 10، نو 10 دا جمع کړه 10 او چی 16 جمع دو 18 رالو، نو 18 الکترون په سبشیلو کې هم په دې طریقه استعمال کړل. 2 ان سکوير چې کوم ده زموږ سره د ټول اربیټ، د ټول اربیټ کې د سبشیلو سره په ټول اربیټ کې د الکترون ویلیو په موږ معلومه، او چې کوم ده د 2 انټو 2 ال 2 ال پلس 1 چې کوم ده د زموږ سره صرف د یو سبشیل کې الکترون معلومه. نو دا وو نیکسټ به موږ چې کوم ده نو میگنیٹک کوانٹم نمبر او سپن کوانٹم نمبر او پرنسپل کوانٹم نمبر مونږ په تیرو ویډیو کې ایکسپلین کړی دی. کچا ته په دې کې سو هم
لگ هم کنفیوژنی یا سوم مسئله ما تا کامنٹ سیکشن کی ویلی شی یا بو تا زب که آسان خبر وانو پا کامنٹ سیکشن کی بود لزا سلوشن ورکم او که نا نو اگده مسئله وانو پا غیب از ویڈیو بلا جوڑو ما تینکیو سو ما چاو چینل دس سبسکرایب کئی ویڈیو گانی شیر کئی چی نور خلکو تا هم پایدا واشی ورسی زب انشاءاللہ استاسو دا پارا نوری هم دیر خکولی او دیر زبردستی ویڈیو گانی استاسو دا علم دا زیادہ ول دا پارا جوڑو ما نو دیر مربانی تینکیو سو مچ